السلام علیکم عبید خان موږ د پی سی ویز د کمنی تر راغلی وو ډی ټور لپاره چکر لپاره فیصل آباد ته او ته موږ سره راغلی دا ټور ډېر خوند به وکړي او موږ تاسو ته پوښتنه کوو دی فیصل آباد خار بره کې ته څه یار ډېر ښکلی خار دی ډېر ښایسته خار دی ډېر ښه خلک دي او ډېر مینه نواز خلک دي یار او بل پکې دا ډېر پر امن خلک دي جنگ شروع والے نه دي او باقی لحاظ سره او اخلاق لحاظ ډېر ښه خلک دي موږ ویل پنجابیان داسې پنجابیان د پنجابیان داسې خلک دي ډېر ښه خلک دي تا دلته څه لپاره راغلی ته څه غواړې چې څه غواړم څه کور ته اوسم ته دلته راغلی ما د لپټاپ باره کې ما رټنو معلومول کنټینر دلته راغلی زموږ یو ملګري خو ډېر ښه ډېر راکو زموږ ډېر خاطرې مو کو او مالم ښه مالو اوس په دې ښار کې دا غټ ښار دی د فیصل آباد ډېر غټ ښار دی دې کې ته دا د کپڑو مپڑو سامان واسکټ شوې جاکټ شوې چادر شوې دا کول لپاره ستا خوښي دي چې دیواله ان شاء الله دا زما خوښ دی په تر زه راغلی مو ان شاء الله لپاره مونږ زو بازار تبا اول تبا ګورو ان شاء الله بیا به زو خوښ شو وبل خو جزاک الله ډیره مهرباني عبید خان زو د استاد خبر نه یو ځخار مننه السلام علیکم